السلام علیکم ملګرو، په دې هیله چې درته روغ جوړ یو ځل بیا یو نوې ویډیو سره درته راغلم. غواړم چې یوه نوې ویډیو درته جوړه کړم. دغه ویډیو دا څنګه کولای شي چې موږ تاسو خپل پروفایل باندې خپل فالوورز راولو او ښکاره شي او شو شي. نو هر څه نه مخکې به تاسو باید سیټینګ درشي ویډیو پیداو سیټینګ ته به راشي. زه به سره دغه امریکا په تفکران د کیسې کې سیټینګ لیکل شوی په داسې سیکنډ سیټینګ باندې به چکوی کلیک وکړئ. دلته به کیږي راشي پابلش پورتس، دغه باندې به کلیک وکړئ. دا امتیاز دلی کته په غاړه کوم. هر کله چې دا پابلش پورتس باندې چې کلیک وکړئ، دلته څلور اپشن دي. تاسو باید هر اپشن باید پابلش کړئ. ټول دغه اپشن چې د دې دغه پابلش اپشن دغه به تاسو چل چکې پابلش وای. دا چې تل تاسو هر کله پابلش کې تاسو چې چک پابلش کې هغه به درکړي. دغه درې نه دی اساسي، خو څلوېر دی. مو په والر کې په خیر کې وته پام شو چې زه ته ښکارا کوم. اوس په خپل څلوېر دی څلوېر یو د پوسټ ته په داز کې چې څنګه دی پابلش کوي، یعنی نو ته خپل زه ته پخوم. دغه څلوېر نشانه چې دی دغه په څلوېر دا دغه یو دا وال دغه یو او بل د کیس دریم اخیری چې دا د پابلیک پروفایل انفو دغه چې دا ډېر مهم ده چې پابلش نه کې بیا ولته په پروفایل نه شو کېږي نه لیدل کېږي نه. یو دغه دی دا څلور سب چې کوي تاسو پابلیک وای په دغه دی پابلیک شو وای. دا دویم بغه کوي، دریم بغه کوي، او د څلورم به هم دغه پابلیک کوي. هر کلام چې دغه څلور سره پابلیک کړل انه وروسته بیا تاسو راشي او پروفایل ته. زه خپل پروفایل د تخلاصومه په مو پروفایل کې پابلش نه لیدل کی چې زه څومره کسونه فالوورز کړم او څومره کسونه زه اگر کنده چې ما هغه پروفایل زه څومره کسونه فالوورز کړم فالو کړایم. نو تاسو خپل وینئ چې د 2015 کوم جولای میاشت کوم جولای کړی دوه خو زه ما آی ډی کې چک کی لیدل کی ګنا فالو چې زه څومره کسونه فالو کړم. نو د دې لپاره به تاسو خپل اول روشه د ایډیټ پابلک ډیټیلز او دغه باندې به چې چوکې ملګرو کلیک وکړئ. هر کله چې په دغه باندې تاسو کلیک وکړئ دلته ډېر اپشن درشي، خو ستاسو یوازینې اپشن به کوم یوي د ډیټیلز سره په څنګ کې تاسو وینئ ایډیټ. دا ایډیټ چې دا ډېر مهم ده. دا ایډیټ به تاسو چې کې انتخاب کړئ. هر کله چې تاسو دغه اول د ایډیټ باندې تاسو کلیک وکړئ دلته به ډېر اپشن درشي. د خدای ډېر اپشن دغه ټیل د شنه اپشن چې دی دغه ټیل ولته د فاس سکرین نل د په پروفایل شو شوی دی نه لیدل شوی دی. تاسو به رازای د کیس به کې وینای پال پالورت بای یو 0215 دمر پالورت دا خانه چې دوه دغه شنه نه دوه ډکه شوی. دا غند چې هر کله کلیک وکړې دوه تکشنه ډکه شو دوه کې ویل د شیرم ته پلو دغه واچ شو د چې خپل څغولې دا چې دا خپل شو پالورت بای یو 0215 چې شو په دا پلو شو. تاسو بیا چوکې بیا په دا سیو باندې به کلیک وکړئ. د کیس لون د سیو نه دا چار کله شنه بلو شنه په پالو شنه شې نه وروسته په سیو باندې چکی کلیک وکړئ. په سیو باندې چې هر کله کلیک کوئ نو تاسو آی ډی چې شو پالورز وسول دل شو. نو خپل تاسو کیس ول د 2216 پالورز د خپل په عملی ډول تاسو ته مې په ویډیو سره ښکارا کړل چې څنګه کولای شو چې مونږ او تاسو یې په پروفایل باندې شو کو. نو تاسو هم کولای شئ چې هم دې طریقې سره تاسو په خپل پروفایل باندې خپل پالورز ښکارا کړئ. د نورو ښکلي ویډیوګانو لپاره زما پښتون افغان چینل در سره سبسکرایب او لایک کړئ ترڅو نور خلک هم وګوري. مننه.